چې دنیا ته د خوبان سلطان راغی د دې ځمکې سلامۍ له اسمان راغی د مجنون لیلا داستان د خلکو هیر شو چې بلالي حبشي قدردان راغی همګي پهلوانان ګوته په خولو شو چې علي شیر خدا پهلوان راغی شاعران د زمانې ورته حیران دي د محبوب صفت کونکے حسان راغے کتابنا اسمانی وانا منسوخ شل چپخ کلی پیغمبر میں قرآن راغے مدینہ کد لطیف اللہ مزیوی چی واپس ترنائے